دې سړي خو د خپل ځان خبره وکړه ورته ناست خلک د سپه زنده باد دې سړي خو د خپل ځان خبره وکړه ورته ناست خلک د سپه زنده باد د دې ښار له دیوالونو نه یریږم د دې ښار د دیوالونو نه یریږم د دیوالونو نه یریږم د دې ښار عمارتونه بې بنیاد دي د دې ښار له دیوالونو نه یریږم د دې ښار عمارتونه بې بنیاد دي او وحشتونو ته څېرې په غاړه وځي وحشتونو ته څېرې په غاړه وځي نفرتونه په دې سیمه کې ازاد دي زه د خپل احساس له درده اثر اخلم زه د خپل احساس له درده اثر اخلم ماته نن هم د مشال قاتلان یاد دي ستا حیران نظر حیرانه پاتې مشه ستا حیران نظر حیرانه پاتې مشه ستا په یو نظر بلا زړونه آباد دي شایخ صاحب د دې یو سړي د خولې نه اور خورېږي د دې یو سړي د خولې نه اور خورېږي د دې یو سړي خبرې د فساد دي او جنګ تورمخې د سرونو جواري جنګ تورمخې د سرونو جواري ده په قلم او په کتاب میینه باد دي د مجنون او د فرهاد کیسه د ځان ده د مجنون او د فرهاد کیسه د ځان ده قدرمن دي چې د نورو په فریاد دي ډېر ښه د مجنون او د فرهاد کیسه د ځان ده بختور دي چې د نورو په فریاد دي او دې سړي خو د خپل ځان خبره وکړه دې سړي خو د خپل ځان خبره وکړه ورته ناست خلک د سپه زنده باد دې سړي خو د خپل ځان خبره وکړه ورته ناست خلک د سپه زنده باد او اخري شعر دی چې چا په ژوند خبره ونه کړه کې موره چا په ژوند خبره ونه کړه کې موره د قانونو خوشحالۍ په اقتصاد ډېر